کنه پیسا تاله مشر وکش شته کنه ظالم خوځه ما مخنه سي دوري پاسه وله یاره مان بیګاده شروحان فلم کتلو نو پزان پینه شو عمر کورو کې کشرو مشر چارا واستري اره کا ما پېګو چې سو پروگرام پیو نه نه بس پروگرام پرې دا دوی سم غړ غټو کې دي بس خډې روګي براوړې بس دغه ځای په خو کوستا ټکه په پلان مې غلو به شو بس هغه مخ مخ توې نه هغه په دغه پسې ته لم ظالم تا خو مال دا خړه کړه کړې خځه زه ورزم ما چې شروړم پنګ او ای لگا دا مانه په کوم حساب کې سپیړ وښتا او نو یا ما ته چا و چې د شارو خان فلم نه کوم دای پاکا دا پیر لمه دی بلانه بس کی بیا به دی پټو ته ناراضم کاکا جی خیر شه ولې داسې بي سي ار ریس لګولې دی وې مزویا ما ته څولې دل کنه هغه ته نه دل دلې څه دی ولې دل کاکا جی وېم زما د وګو غ پټې نه دی پاګې کی د پاند پاسه چمچمار ناشتي او داسې مو هوګې نیولې دا او چې له خولې نه شغله راغتا کی کنه سړی را کوي کاکا جی دلته خو به نه راځي کنه نه نه دلته نه راځي او تاسو هغه طرف ته لاړ نشئ نه نه کاکا جی مونږ نه زو مونږ ست کار دی تاسې کار وکړه چې تاسو لاړ شئ په کلی کې خبر خور کې او زه جمعه ته ځم چې اعلان وکم ها بالکل صحیح ده کاکا جی اوسه لاړ ته پری ماشا مینوالو پروګرام کینسل شو چې کار کو کنه چې په نپیس باندې بس چېر ګیان دې منډه راپټي وو هغه بکارو چلو ته وګو خبر ختم شو رازی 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 یلیکا زما دی جوار کی سوق گرزی زما بخیل جوړ دا غاج دا خا دا خا یا الله خیر وکي یا الله پاکه ته خیر وکي اپ کیسه لگا میرا مزاق کی سړی کی لاړی ښا ته پلار په یوګونو کې ناس چې هغه می پلار دی مزي زیم یاره زه د خپل دروغ نه په خپل یریدم لعنت شو زما په ژوندګي شه زما په خیال جوړ دي جوار د شکر غلی دي جوار له بیا شو کی کنه یلکا شو کې روځه یلکا نه پیسا ته کو کې دا واسطه را پلار نه یلکا شو کې روځه یلکا جو چاورتو وی راځي چپی وباسو او نو نریشا دیو په دی لار ناراضی دی په ټیک پاکه بل لار راځي ورزم چې مخ ولې وا های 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 ویم چې په خوا به مړو ته دروغ وي نو هغوی بیا په هغې لاړه نه تلل خو دا د دوه ډاکټرې شواله دي او هی د زما د زوی ته پکې وګوره خو زه بچو ما خو یې ته دروغ وي چې اژدخا ده کنه خو بچې د دې اژدخا نه چکونه به م څوک خلاصوي بوډي کلډي ما